السلام علیکم زیم بخت الله جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې دما خبرونه د ټولو اول سر خبرونه تیرو سلی رشتو گھنٹوں کی کرونا وائرس پا ملکی یو سل پینز کسان نور وجلی دی دغرانگی پا ملکی دا کرونا وائرس دوزار و سوا یو درشنوی مریضان ریکارڈ شوی دی دا سلورو لکو نزیاد خلق پا دی محلک مرز کی مبتلا دی دغرانگی پا تیرو سلی رشتو گھنٹوں کی کرونا وائرس پا پیخور کی یو بلا زنانا ڈاکٹر وجلا پا ایلوسی بانه دا بارتی پاوج دا پایرنگ پا نتیجه که دا پاک پاوج یو نایک او یو سپایی شهیدان شو. پا ایلوسی بانه شهید شوه دا پاک پاوج نایک پا خپل کلی لونخوڑ که خاورو تا و سپاره لیشه. وفاقی کابینه د سینټ انتخابات د فروری په میاشت کې د کولو فیصله وکړه. د اجلاس صدارت وزیر اعظم عمران خان وکړه. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د هزاري ډیویژن د ترقیاتي منصوبو په حواله باندې د اعلی سطحي اجلاس صدارت وکړه. پا ایوبیا کی یو جیب جوری کند تپری و تو چپا نتیجه که نه زنانا مڑی او لس نور جو بل شوی. بلاول بطو زرداری ویلی دی چی استپاگان ایتم بم دی چی کلیم ضرورت چی استیمالو بی. دا نوٹس دا تامیل نکولو پا الزام کی انٹی کرپشن دا ایم پی ای جمشید خان پا اجرابانی چاپا ووالا. پا بھارت کی زمیندار و احتجاج با دستور جاری دے. پا نیوزیلینڈ کے بعد پاکستانی اقوامی کرکٹ ٹیم نائب کپتان شاداب خان پاولنی ٹی ٹوینٹی میچ کے دا ٹیم قیادت کئی. دا پاکستان اقوامی کرکٹ ٹیم کی لاڑی سرپراز ویلی دی چی بابر اعظم یو عظیم بیٹسمین دے. پا صوبہ خیبر پختونخوا کے دا یخنی زبردست لہر راغلے دے. اوس ددی خبرونو تفصیل. پا ملک دا کرونا وائرس حملے نور تیزی شوی دی. تیرو سلی رشتو گھنٹوں کے کرونا وائرس پا ملک یو سل پینزن نور کسان وجلی دی. دغرانگے پا تیرو سلی رشتو گھنٹوں کے پا ملک دا کرونا وائرس دوزار و سوا یو دیش نوی مریضان ریکارڈ شوی دی. دا اطلاعاتو مطابق پا ملک دا سلورو لکو نزیاد خلق پا دے محلک مرس کی مبتلا شوی دی. پا تیرو سلی رشتو گھنٹوں کے پا ملک دا کرونا وائرس دوکم سلویخ زارا اتویس تستون شوی دی. دغرانگی پا ملک دا کرونا وائرس در وسا پوری یوش پیت لکا سلور کم سلویخ زارا یو کم اتسوات تستون شوی دی. کرونا وائرس پا پیخور کی یو بلا زنانا ڈاکٹر الماس بیگم اپریدی وجلی دا.
پا الوسی بانے دا بھارتی فوج دا بیلا اشتعال فائرنگ پا نتیجہ کے پا باکسر سیکٹر کے دا پاک فوج یو نائک او یو سپاہی شہیدان شوی دی. دا ایس پی آر دا اطلاع مطابق شہیدان نائک شاہ جان او سپاہی حامد پخپلو ابائی کلو کے دا فوجی اعزاز سرا خاورتا سپارلے شوی دی. بل اڑختا دا پاک فوج شہید نائک شاہ جان پخپل کلی لنخوڑ دڑا کے دا فوجی اعزاز سرا خاورتا اسپارلے شو. دا شہید جنازہ پخپل کلی لنخوڑ دڑا کے ادا کرے شو. اللہ اکبر. اور جنازہ کی سرکاری افسرانو سیاسی او سماجی شخصیاتو صحافیانو او عام خلکو پگن شمیر کی شرکت اوکو. اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دا پاک فوج یو چاقو چوبند دستی شہید تا گارڈ اپ آنر پیش کر او دا شہید پا قبر باندی گولونا خوار کرے شو. وزیراعظم عمران خان دا وفاقی کابینے دا اجلاس صدارت اک. دا شو آف ہینڈ پا سلسلہ کی دا سپریم کورٹ نا دا رائے طلب کولو فیصلہ ہم وشوا. پا اجلاس کے دا پیٹرولو پا بحران بانے ہم غور وشو. پدی مقبانی وزیر اعظم وی چې په ما باندې د اپوزیشن چغې هیڅ اثر نه کوي. د لاهور د جلسې په مقبانی خلکو او قتل شي ما سکول. د زیاته کړه چې د انتخاباتو د شفافیت د پاره به ضروری ګامونه چتولې شي. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د هزارې ډیویژن د ترقیاتی منصوبو په حواله باندې د اعلی سطحي اجلاس صدارت وکړ. دا پدی مقابانی وی چې د خلکو د مسایلو او ضرورت مطابق به ترقیاتی حکمت عملی په هر صورت کې یقیني جوړول شي. د زیات کړه چې د هزارې ډیویژن ټولو ضلعو ته به تعلیم او صحت سهولتونه ورکول کیږي. د په هفته کې دن نه په جاري منصوبو باندې د کار د جایزې رپورټ طلب کړ. په ایوبیا کې یو جیب جوړې کندې ته پرېوته چې په نتیجه کې 9 زنانه مړې او 10 نورې جوبل شوې. دا زنانا پا دا غجیب کی دا یو غم نا واپس خپلو کورونو تا رات لے. دا پیپس پاٹے مرکزی چیرمن بلاول بٹو زرداری دا مسلم لیگ نون دا مرکزی صدر شاباز شریف سرا پا کوٹ لک پت جیل کی ملاقات اوکا. دا پا دی مقابانی دا میڈیا سرا پا خپلو خبرو اترو کی اوی چی استفاگانی یو ایٹم بم دا چی کلیم ضرورت چی منگ بای استعمالو. د زیات کړه چې د مذاکرات لارې نه دی بندې شوی. خو له عمران خان به مخکې استعفا ورکړي بیا به وروسته مذاکرات کیږي. بل اړخته د اطلاعاتو مطابق شاباز شریف بلاول بټو زرداری له مشوره ورکړه چې د مذاکرات لارې هوارې کړي او مذاکرات وکړي. د پدې مقابانی اوی چې استعفاګانې خو ډېر اخیری اپشن دی. که ضرورت شنو استعفاګانې چرته هم نه دي تلي. دا مردان انٹی کرپشن دا پیشے دا نوٹس دا تامل نہ کولو په الزام کې دا ایم پی ای جمشید خان په اجرا باندې د پیشے دا پارا چاپا والا. خولې پدی مقبانی ایم پی ای جمشید خان محمد دا موقف خپل ک چې انٹی کرپشن دی اول د تا چارج شیټ ورکی دا غې نه پس بده په خپل باندې پیش شي. ایم پی ای جمشید خان محمد پدی مقبانی د انٹی کرپشن د چاپا مار ټیم سره د تلو نه بالکل انکار وکړ. دغه چاپ مارا پارٹی در سو وخت پوری د ایم پی ای جمشید خان محمد پوجرا کی اشاره وا خو بیا واپس تش لاس لاړه. بل اړخته چې کله د مسلم لیگ کارکونانو ته د دې خبرې اطلاع میلاو شو چې د ایم پی ای جمشید خان محمد اجرې ته د انټی کرپشن چاپ مار پارٹی راغلی دا نو د مسلم لیگ په سونو کارکونان دغه اجرې ته راورسېده. کارکونانو په دې مقابله زبردست ناراضي وکړه او شور شرابای جوړ کړه.
بل اړخ ته ایم پی ای جمشید خان محمد د میډیا سره د خبرو اترو په دوران کې وی چې انټی کرپشن دی ماته چار شیټ راکی بیا د دې چاپې نوې زو په خپل باندې حاضر شما د په خپل اجره باندې د انټی کرپشن چاپا او نوټس انتقامی سیاست او ګرځاو د زیاته کړه چې د پی ټی آی حکومت ادارې د انتقامی سیاست د پاره استعمالی د زیاته کړه چې درسو پوری انټی کرپشن ماته چار شیټ نه راکړي نو زبه نه پېښ کیږم ځکه چې ماته دا پته نشته چې په ما باندې څه چارجز لګېدلی او چا لګولې دي د وی چې مونږ د ادارو قدر او احترام پیژنو خو له چا په اشارو باندې ادارې بدماشۍ ته هم نشو پرېښودی کتونکو تاسو په سکرین باندې په دې تصویر کې ګورئ چې په بھارت کې مشتعل کسانان د بی جے پی هیډ کوارټر طرف ته مارچ کوي بل اړخ ته پولیس لاره بند کړې ده او مارچ کوونکي مخکې نه پرېږدي راځي چې وګورو د لوبو خبرونه دا پاکستان د قومي کرکټ ټیم کپتان بابر اعظم د ګوتې زخمی کېدو په نتیجه کې انفټ دی دغه په غیر موجودګۍ کې با نائب کپتان شاداب خان په اولنی ټی 20 میچ کې د ټیم قیادت کوي وایي چې شاداب خان په مکمل توګه باندې پټ شوی دی او میچ لوبولو ته تیار دی بل اړخ ته د قومي کرکټ ټیم لوبغاړي سرپراز ویلی دی چې بابر اعظم یو عظیم بیټسمین دی د ده متبادل به ډېر په ګرانه باندې پیدا کیږي او دا په پاکستانی ټیم باندې د الله احسان دی چې د بابر اعظم غونډه کې کپتان یې ورکړی دی اوس ګورو د موسم حال د ملک د نورو حصو په شانتي په خیبر پختونخوا کې هم د یخنۍ زبردست لهر راغلی دی سخت یخې هواګانې چلیږي او د شپې زبردسته چنۍ پریوزي خلک د یخنۍ له کبله د کورونو نه د راوتلو نه سنډه کوي خلک سهار ټیم کې ناوخته خپلو روزګارونو ته وځي او بیا ماښام وختي کورونو ته واپس راځي سرا د نن ورځې خبرونه پای ته رسی خاد او آباد اوسئ د لوی الله پامان کتونکو پښتو فاین ټی وی سبسکرایب کړئ دا ټلای په بٹن غوته کیدئ او دغه رنگې دا خبرونه کتنه د خپل ژوند معمول وګرځوئ